أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم <تصفيق> <تصفيق> يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا ديمان إن كثيرا من الأحبار يقنا دير داغي عالمان دا يهودنا والرهبان يودا علمانوا دا لا يأكلون خام خادخري أموال الناس مالون دخلوا بالباطل فنا حق باندي ويصدون عن سبيل الله يو خلق من الله دلالنا والذين وهاك سان يكنزون الذهب جدي جمكي خزانة كوي سرزر والفضة أو سبنزر وال ينفقونها ودين خرج كوي في سبيل الله دا لا بلارك نفبشرهم بعذاب أليم بزير ورك تبدرنا كذاب سرا يوم پا ما نيوح ما عليها تيگر موالي بشي دا سراو سبن في نار جهنم پور جهنمكي جهنم كي فتكوى بها دا دادی دادی دا دا پس دا غلې بشبدې سره جيبا هم تنديد دي و جنوبهم او ډډي دي و ظهورهم او شاګاني ددوي او ویلې بشورتا هاذا ما كنستم دغه خزانه چې تاسو جمع کړی وریان فزم د په ځانونو د فارا فذوق پس وسکاي ما كنتم تکنزون سچي تاسو جمع کو ان عدت الشهور يقنا شمار د مياشتو عند الله پليز د لفق اثنا عشر شهرا دول اسمي في كتاب الله كتاب دالك يوم خلق السماوات اذا غور النجم اذا كرد اسمارون والارض منها زين داغين اربعه صدور مي اشتري حروم دا حرمت ذلك حرم الدين القيم دا دين دي دروس او تك فلا تظلموا بس تاسو ظلم فيهن بدي مياشتو اشتو كي زانون وقاتلوا المشركين او قتال وكيد المشركان سر كافه پورا كما يقاتلونكم لك سنگچ دي جنك ويستازو سرقا فتن پورا بپورا وعلم ان الله مع المتقين شيخنا الله ده متقي ادوملغرد ان من نسيء يقنا مياشت ورستو كول زياده زياده في الكفر فكفر كي يضل به الذين غمره كول شي بدي كسان كفروا كافراني يحلونه عاما دي حلاليها <سؤال> غير ريو ويحرمونه عاما او حراما ويا ربل <سؤال> كان ليواطيو دا دي بوركي عدة ما حرم الله <سؤال> شمير ده حرم الله چه لا حرام کردی فيحلوا بس دي حلالوي ما حرم الله سا چه حرام کردی زين لهم سوء أعمالهم عمالیم خیستک رشوی عمل دي والله لا يهدي القوم الكافرين أو الله لا نخي قوم كافران يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ما كياتونو الله جل شانو داو فرمال جدي خلقو أحبار أو رهبانيان يعني يهود خبل عالمان أو رهبات عيسايا خبل عالمان أغفا خدايا سرين وليو دا حرام ودا دا حلال او اختیار دې نو هغه غول الله تعالی شانو چې اې ان كثيرا من الاحبار والرهبان یقنين دیر د بيرانو او د موليانو مولانو د يهود او د عیسایانو اموال الناس بالباطل خام د خوري دخل د خلکو باطل او ناحق باندې ويصدون عن سبيل الله او دخلك منا مناکید الله تعالی ینه پناه حق خړلو مطلب داره چې د دا دې علماو په حواله سره چې خاص تو سره کوم خبر خبره کوله شي هغه داره چې خلکو بریښو ته غستو او د دې خلکو د مرزه مطابق به د شریعت احکام بدلول دي مخ خلکو د همدومره په لورای پیسې بیغستلی رشوت بیغستو او خلکو د پاره بجیدنه هغه حکمونه بدلول نو دغه شانتي به خلکو د سمې لارینه هم نه کوي کناکه د يهودو د دې دي دی علماء دین قبول کړي نو دې نور يهود بچي دي نو هغه هم قبول کړي خو لیکن دغه مشران جدي نو هغه یې قبول نکوه نو کشران جدي نو هغه هم د دې په لار باندې روان شو او هغه هم قبول نکوه نو, نو, نکو. نو الله جل شانو دل دکي دې تدغه فرمای چې الله تعالی سوطا تا مقدر کړوا په کار د چتا سو د دې اسلام قبول کړي او په سورې بقره کې وته الله فرمایلی چې ولاته کو نه اول کافر به تاسو مکه غي اول انکار کو نه کې به د قران سره ورنه تاسو به جدي نه هغهم په دې ګناه کې شامل شي خلک به بیا تاسو ته ګوري او نه به مسلمانۍ ګ ایمان بنراوړي نو لهدازه تاسو به دا غو بجورم کېم کدی د يهودو دي علماو ایمان راوړي او د مسلمانان شوي نو د دې کشران به مسلمانې دي ولیکن دې ځکه نه مسلمانل دن تر دې دا خیالو کومنګ مسلمانان شو نو زمنګ د غریشوتونه اوزامن دغه تحفی او ډالې داخله چې موږ د پیسې راکې بوم باندې اعتماد د ده ختم بش نو د دې وجنه دې به ایمان نه راوړو د زد او دینات د وجنه وب خپل هم جدان هغه به کفر کو او خلک به هم نه کول او د خلکو نه به رشوتونه او پیسې غستلې او لګولې به یمنو جما کولې به الله فرمای ولذین یکنزون الذهب والفضه ولا ينفقونها فی سبیل الله کوم کسان چې سراوس پینجه م کوي د الله په لاره کې نه خرج کوي نو فبشرهم بعذاب الیم دې ته درناک عذاب زیره ورک آيات اگر چې د اهلي کتابو په بار کې نازل شوري خو لیکن عام الفاظي د هر مسلمان د فرج دي نو هغه د حکم دي کوم مسلمان چې مال جمع کای او دا غینه چې دین د الله حق نه ادا کای یعنی زکات نه ور کوي نو دا مال بر قیامت پر د زړه لپاره سبب د عذاب وي الله وي فبشرهم بعذاب الیم دته درناک عذاب ورکه ځکه الله جل شانو ستانه ډیر مال نه وړي الله وي سلوې خو په استا شوې یو رپی بګي زماش څلو ختمي سجدي نو غماله را 39 تا ااو 1 روپي دينو الله وېماله را څل روپي شاو دونی می پکې الله لجي دينو غو بسلو بس کې دونی می روپي شو دا شان دي بازارو کې دو په یو لاکه دونی مزرفه دا الله لشان او حق زکات ورته ویل شي دا مسلمان لپاره د خپل مال نه وباسي او کدی نه وباسي نو الله فرمای دل په درناک هزار سر زیر ورکاو دا عذاب بسنګي يوم يحم عليها في نار جهنم و پاغه ورځباي چې ګرموله بشي دا سراوسبن دا خزاني په جهنم پور کې فتقوا بها جباههم وجنوبهم و ظهورهم او بیا په دیسره دا غل شي د دې تندي د دې ډډه او د دې شاګاني دا په الله جده نوغه داغي او فرشته بورتوي لوص هذا ما كنستم دار استاسو هغه خزانه چې تاسو د خپل قانون لپاره جمع کولې فدوق ما کنتم تکنزون پس وسکې هغه خزانه او هغه مال چې تاسو جمع کوو دا سخت سزا بوله الله ورکه او بل حدیث کرا دی من اتاه الله مالا فچارش الله مال ورکړي فلم يؤدي زكاته ده داغي زکات نور کوي ممثل له شجاع اقرا د دره لپاره بجیدنه د مال او د خزانه د دینه بجیدنه هغه یو گنجا مار جوړش او دا برادر ست نه تا اوسوي او دنه بچید نو غټک ورکه دی ورته وي حله کمن او من ان ته تش دینو سشي دنه ورته انا مال او انا کنزو زستا غمالي مو زستا غخزانيم چې تا جمع کولم او تا جید نو غد الله فلار کې نه خرج کولم تا د غریب حق نو ورکو او تا زکات نو باسو صدقه دین ورکوله او جائز ناجائز دین کول خمال جمع کوو نن جید نو غتار دغی مال دغی صدا جید نو غ میلاوی نو ګره من خلک جید نو غ د مال په محبت کې وړاندی نو مونږه دا حلال او حرام و پروا نه کو خو بس یاره چې مال کغه هرڅه غې دې ته نه ګورې چې اره دا کار جائز دی نجائز دی دا مال کمز نه ماته راځي دې ته سوچ نه کو خو لیکن بس په دې هر سړی چې دې هغه په دې غم کړي چې غریب دې کمالدار دې ک هر څوک دې هغه و بس یاره مال وي بس چې مال را ته میلا شو نه حلال او حرام پرې دوا خو چې مال ی بس نو دا ننسبه دې نه هغه د خلکو یو سوچ او فکر جوړ شي دې غټان خلکو ته ګوره مړیږي سمره تنخاګانی او سمره چې دین او هغه مالونه ورسره سمره سہولیات ورته خولیکن بیاوم وای زمون گزارنه کی بیاوم چې دین او هغه مړی کینو نو دا دا چې دین او هغه د مال د محبت د ډیر ناکاره او پرېت چیرې دیو جنا وېدوه وږي چې دین او دا د وحرسان د هیڅ کلنه مړیږي یو دا علم تګه د هیڅ کل را چې دین او هغه نه مړیږي حریس او بل چې دین او هغه د مال تګه او د مال حیرسناک دې چې دین او هغه هیڅ کلنه مړیږي دې په خورو باندې مړیږي او نبیل السلام واي کدی یو څاند لپاره د ادم د زویره لپاره جدی نوغه یو ډیرکی د سرو زوی د بوچ د بلو سره مو د سرو دروشه کدوښ نه د دې چې د درېما شوه دغه شان دې دې نوغه مړی ګنو د مال غاړي نه د مال د دې سرمنه کول چې د انسان گمراه کای د دې وجنه د مال سره محبت نه لري پکار نور مال بد شی نه ده کچره یو سړی سره مال نه نو دې بحج سوو کی ته به زکات سوور کی دغه د غریب خیر خوای څنګه وکی د جماعت مدرسه څنګه جوړ کی د بجیدین هغه نه کارونه څنګه کوي نو مال جیدین په نفس مال بد چینه دی خو د مال سره محبت کول جیدین د بد چي او د مال سره چې محبت شروع شي نو بس ته ضرورت دین هغه بیا رپی کی کيور پي لګي نو تبه چې بس مرشو او اټه کوته جیدین هغه کېدو ولدي او کا ا پ او بیا پدین باندې چې تلګي الله هغه خو ته لمنډه سن نقصان کوي که په وادو ودونو باندې او په خادو باندې او پرواژونو باندې او رسمونو باندې او په دې باندې ته په لکهو रुपې لګي هغه تیس نقصان نه کاری خو لیکن کددین مسله راشي ترته یې ارجمات جوړيږي مدرسه جوړيږي یا چې نهغه پلان کې غریب دې دا غب سره پیسې سوست غوکا یا پلان کې سره پلان کې سره د به یې را ور لاس میډیر تنگ دي ايش را سره نشته انور چاته وګوره واده او خاديو غمون ابي دې سي ته به چې بس دا چرتا ها دا غ خپل خزانه د قارونا خزانه دا غي ته د نو خولي پړنست دي دا سې جې د نوغه لیکن د دین د فار جې د نوغه وسرني نشي نو نشي د کم خلک مالونه جمع کوي او دا غنه د الله حق نه ور کوي نو الله اې د قیامت پروز به جې د نوغه دا مار به د مال بردين مار جوړ شي او د لبټک ور کوي او د ته بوچې انا مارو کنه کنزور كي. او دا غنجا مار بزکې چې د کم مار په سر باندې ويختنه غنجي ته هغه عمر زهريلې زهري سي وې نو دا بچیدین ماقدر ټک ورکه او نبی له صلوات و سلام فرمای بنیادم و مالي مالي و اذا ما مال له و اذا ما مال له هر څلاوي کنه دا خو ما غټل دی دا زما مال دی تاسو ته ګوره تاسو ځانه و غټي نو, نو نبی له سلام فرمای چې دا ډیر به وقوفه سره دی د دا مال کم مال دی وای لبست فابلیته وادي غستو زولډ کو دسته مال ده. اکل تف افنیت خود خړو فناد کو خ ختم شو دستا مال لے. او تصدق د باقیته صدقته باقی دی پاتیکو دستا مال ور به درې قسمه مال کې جدی نوغتا ته سپادي شو زولډ کو ختم شو ودی خورو ختم شو خو لیکن صدقه دا د صد... داغی داغی اجر جدی نوغره ته باقی پادي شو نو په حقیقت کې دا جدی نوغستا په کاریګ دستا اصل مال لے. نو باقی مال ډېر شیخ خلک جدی نوغ د دنیا نه تلی د مال ته پادي شو د دنیا رچا سره وفانک ور دمن ته جیدین واغه زمنګ دمو رپلر نه پاتیشو اغه ته داغه دمو دا رپلر نه پاتیشو زمنګ نه بجیدین زمنګ بچو ته پاتیشی زمنګ د بچونو بجیدین داغه بچو, دا بچو ته پاتیشی او دا دنیا جیدین واغه د قصې چریګ د چا سره وفان نه کئ سوک د ځان سره جیدین واغه د چا سره په کپن کې جب نه جیدین سره پیسې وېسي ځان سره خزاني وېسینا دیوتی لاړ شو دا خزاني دا, دا, دا هر سبه جیدین واغه تی پاتیش دا قارون څمره خزاني وي چې داغه چابيانو بجیدین واغه یو غټ جماعت جیدین واغه بوچتولې لا تنؤ بالعسبه اول القوه يو ديرته که ور جماعت باغ چابې نه چتول چې چابې ډمروینو مال به سو مرو نو نو قارون سره وفانه د کړی زموستا سره وفانه شي کوله لهذا د خپل دنیا د پار اخرت دین دي تبا کول نه دی پکار چې بس دنیا الله پاک هر سړي لورکې په دنیا کې وسړې گزارو او کې یو ټایم دې لګو خري خير دې هي یو ټایم دې نه هغه دې په نحره تېرکی خو حرام دي چرته ونه خو حرام نه دي ځان ساتي پر دې حق دی ونه وای نن څه باندې چې له نوګه زم موږ ای غریب یو گاډې واره چې نوګه سمره پر دې حق نه وي سیدا پیسې بدنه دا پاک د کیلو واخلی او چې فروټ تل در کې کا امی کاغه مڼې کټنګواري او کاغه امرودي او کار شې اسخا د اني بدې د بګلاندې چولي او هغه بتل در کې کا کوي سره حیران چې دا 10 سنه مون خلق نه سبب باندې چې نوګه عدل والا او انصاف والا حکمرانان نش نو یاره پکار ده د مال په بارکه د مال تم چیدین او غنه ده پکار چې الله ما مال دا رکھے هم صحیح نیت باندې چیدین او الله مال مال راکې چې زپ ستار دین خدمت وکم دا چیدین او پکار ده نور اثر حقیقت کې به د مال چیدین او غد انسان د پاره د پکړ سبب او ذریعہ چیدین او ګرځي نلابه د قیامت پره دی له دي سخت صدا ورکای چې دا مال به گرم کړي او دا به پدی باندې چې نوغه د دې اول بد د دې د تندې په سر راغی ځکه دته بچی کله غریب راغی نو تندې به وتري سي تروک چې دې بیا راغی او بیا به وتي مانه نشته را سره د شي شا ډډه به کړتي او بیا به وتي شا کړل روان بشوتي نو ځکه به الله دا درې داغونه یو بوله په تندې داغ ورکې په ډډه بوله داغ ورکې او په دې شاغان بوله داغ ورکې او دا سزا بوله ورکې وسه زکات مخکه دا غي ذکر راغې نه له هاذا د مال کې ډیر احتیاط وکړ دې په غي کې د الله چې کم حق دی غا دا کول وکړ دې غریبانو سره دا غي کچري منګه په صحیح مانو کې زکات ور کول شروع کو په محل کې او په کې لکه بچي دې نو, نو سو غریب پاتې نشي هر سره بچي دې نو غوړی خو لیکن منګه دې دې نو غمال دا غي نه سوک زکات نور کای او دا غي نه دې دې پر دې حق اولټه دې دې نو غد غریب حق وو خو غریب دې دې نو دا غ حق نور دا دې مزمت بهر کوم مخکې الله فرمایي ان عده الشهور عند الله 12 شهرا په کتاب الله زکات د زکات د پارجي دین او هغه کال تیرې در شرطي نو الله وای چې خنن میاشت د شمار د میاشت د الله په نږدې باندې دوه لس میاشتې په کتاب د الله کې دا غوړه ځینې چې سماکې اسمانونه پیدا کړل منها اربعه حرم او د دین سلور میاشت د حرمت او د عزت میشت د سلور میاشت د ابراهيم عليه السلام په وخت کې هم د عزتمند میاشت په دې کې بشو کېډا کې او ملوټ مارو د شانتي جنگ جنگونه چې دینه دا بنه کېدل دا سلور میشت یود القاده سیدا مونږه وتخالیمه شويه یود الحجاد د غټ اختر میش یوم محرم دا اسان میش دا درې میش ته پرله بسې دي او یوت دینه غد رجب میش تر مونږه تر زبرګی میش وایو دا سلور میش ترې سي د حرمت د بديني ابراهيمي کې بدې کې جنگ کولې دینه دا منو نو مشرکانو د سوخ بوري پدین ابراهیم باندې عمل <سؤال> کو خو لیکن روست چې کله د دې د پاره جدان واغه شي ګران شو کدي خو بشوټه شو کی اوډا کیو جنگونه جدان ادا بکول نو دیو درمیاشت به تی دنغه منګديس نه سو د درمیاشت به یو بل پسې دي او مسلسل میشتنی نو دی په هغه کې د نورو بیا تبدیلیان شروع کړي الله فرمایې منها اربعه حرم بعض الدين سلور ميشت دا حرمت تي غدق دي ذو آه القعدات ذو الحجام محرم أو رجب ذلك الدين القيم أو هم دا دين سهيدة دا دين تقاضة فلا تظلموا فيهن أنفسكم بس تاسو بدين ميشتو كي بخبلو زانونو باندي زورا مكو نو دا دي رزيلانو چي دينو أغا بديسي جل شوروكو چي دا بوس دا ميشت بسوك چي دينو دا دي حفاظت بي أو بكي ندير دي با پاغي كي ديبه بدلاوالي را بدلاولي ايه دمحرم په ځای به دمحرم د امیاش بر سفر شي او د سفر د امیاش په محرم شي و مینس که به ګمنته یو امیاش راوزی نو باغی که به دي شو کېو ډا کېو جنگونه به شروع کړي نو الله عزکه فرماي فلا تذرمو فيهن انفسكم په دې امیاشتو کو بخپلو ځانونو باندې ظلم نکوي وقاتلوا المشرکین کافه کما یقاتلونکم کافه او کديستاسو را جنگ کې به دغه امیاشتو کې پوره په پوره تاسو ستروم پوره جنگيږي او په وشه چې یقینا به ترين الله جل شانو دا, دا غ مدد د متقیانو او پرېزګارانو سره دی الله به جدان دا غو مدد کی وغزدی او بل نه کار فی ذکر کئ دی به وي ګوره مح آسان میاشه شروع شوه د خدای حرمت میاشه دی به مړه د څیګر بوکو چې دا آسان د میاشه د سفر شي صحیح ده دا به سفری ترواړو او د سفر دابدا آسان دا خپل ځان د پر به دې سجله نوغه حکمونه بدلون نو الله جل شانو فرمای ان من نسیء زیاده تن فی الكفر یقینا تاخیر کون ورستوالد انساء یعنی په میاشتو کې مخکیواله ورستواله دا زیادت په کفر کې ويضل به الذين كفروا بده سره گمراهول شي هغه سانتي کافران دي او دا کافران دی به یو خلک جده نو هغه به ته حرام وي او بلکال به حلال نه ولا یو کال به د سفر د میاشت د محرم ده یو بلکال به نه د د محرم د میاشت دینو هغه د واپس بلځته به راوستره دغه شان د میاشتو به دې بدلو لري بدلو لري الله فرمای یحلونه عاما ويحرمونه عاما یو میاشت دینو هغه کومي حلالي او بلمیاشي د نو غي حرامي ولی کومول بینو دغه سلو میشته وي پوره کوي ليواتو و عده ما حرام الله ديره پاره چي دي پوره کوي غشمار جلا حرامي کړينه اخو به پوره کو خو لیکن د خپل ځان وبچيد نو غ حلال میاش چې بکمو اغه به حرام وکړه نه او چې کما به حرام میاشو اغه به حلال <سؤال> ول نه والله ځکه فرمایي فیحل ما حرم الله پس دی حلال وی هاغه چې الله حرام کړو زو جین له هم سو او اعمالهم د دې لپاره د دې د انکار او بد عمل خسته شويره والله لا يهدي القوم الفاسخين او کافرين او الله لا هدایت نکي قوم کافرانه تا نو دا کافرانو د بداس ناروا او بد عملونه کول د دې وجنه الله دلشانو د دې ذکر وکړو چې دا د يهود چکم اعلماء او پیرانو صاحبانو هغه بجیدین د انا را وکول <سؤال> د شانتی مشرکانو بجیدین هغه میشت بدلولي را بدلولي يهود بجیدین هغه هم په دې کې تاخير کوه خو دی خو به کوو د دې وجره الله <سؤال> دا غي ذکرو يا اي اولدين امن دي مان خواندان ان كثير من الاحبار <سؤال> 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 يقين اندير داغ احبار د يهود داغ مليانو او علماونا والرهبان يودي يسعيان ودع علماؤنا لا يكونون خام خادي أموال الناس مارون دخلوا بالباطل بباطل باني فنا حق باني ويصدونه ودي خلق منك ويان سبيل الله اذا الله دلارنا والذين وهاكسان يكنزون الذهب تدي جمع رزر والفضة او بنزر ولا ينفقونها ودين خرج كوي غير في سبيل الله اذا لا بلا ركي فبشرهم بزير ورك ديوت بعذاب أليم بيودرنا كذاب سلام يوم باغورد باني يحما عليها تجرم ولا بش دا دولت فی نار جہنم فورد جہنم کی فتکوا بها پس دا غله بشبدې سره جباههم تندید دی و جنوبهم اوملاق او شاء او ډډی شا... ددی دا و ظهورهم او شاگانید دی او ویلې به چې هاذا ما کنتم تداد هاغ تاسو خزانې چې تاسو جمع کولې انفسهم د خپل زانو د فاره فذوقوا پس وسکې ما كنتم تک نزون سچ تاسو جمع کول ان عده الشهور یقینا شمار د میاستو شدی عند الله بنزل فاقبند اثنا عشر شهراً دولص ميشتري في كتاب الله بكتاب دالاكي يوم داغي ورزنا خلق السماوات جبايدا كريدي سمارون والأرض وزمكا منها أربعة حرم زين داغي نسلور ميشتري دا حرمتي ذلك الدين القيم دا دين دي صحيح او مضبوط او درس فلا تظلمه بستاس ظلم مكوي كوي فيه نبدي مياشتوكي أنفسكم فسقم بخبلو زاننو بعدي وقاتلوا وقاتل المشركين او تاسو قتال وكيد مشركانو شركا فتن پورا پورا كما يقاتلونكم لك سنجي ديستاس سرق قتال كي كفتن پورا پا پورا وعلموا ان الله مع المتقين شيخنا الله ده المتقين ملجره انما النسيء يقينا دم يشتي ورست كول او مخي كول زياده زياده في الكفر بكفر يضل به الذين قمرا كول شي بدي سرا كسان كفر كافران يحلونه عاما دي حلال وي غير ري ويحرمونه او دي حرام وي عاما بل كان يواطئوا دري بارجي دي بورك عده ما حرم الله شمار ده هغه سچ الله حرام کړی دي بس دي حلال وي ما حرم الله سچ الله حرام کړی زو لهم